تل درود دیوی سلام دیوی پوتا خیر البشر زیبا خیر البشر. په مدینه منوره کې یو کوڅه وه. په دې کوڅه کې د یو یهودي کور دا کیسه د کور کې بیان کې ځکه دا اواز به اورېدل کېږي یاره. په مدینه منوره کې یو کوڅه وه. په دې کوڅه کې د یو یهودي کور یهودانو به بوډۍ سپین سرې د اسلام سخته دشمنه وه. په کراتو مراتو کې مسلمانانو غاړې خلاصې کړې وې خو بس اسلام ته یې غاړه نه یې ښودله او دومره سخته دشمنه وه د اسلام او د محمد عربي صلی الله علیه وسلم چې کله به نبي پاک علیه السلام مبارک په دې کوڅه تېرېده د وخت معلوم کړی کور به یې را جارو ګن بلا به یې را جمع کړله بره چت ته به وختله د پیغمبرانو سردار به چې کله تېرېده صلی الله علیه وسلم دې به دا ګن بلا به باندې راګوزاره کړله نبی پاک علیه السلام مبارک به ځان وڅنډه ځان به پاک کله یې ورته وخت خیر نه ده کړی نبی پاک علیه السلام مبارک کافرانو ته خیرې کړي خو دې ته یې نه ده کړي هغه کافرانو ته نبی پاک علیه السلام مبارک خیرې کړي کومو کافرانو چې صحابه کرام په شهادت رسولي هغه کافرانو ته خیرې کړي کوم کافرانو به چې په میدان جنګ کې د رسول پاک علیه السلام سره جنګېدل لکه چې موږ دې راغلو کافرانو ته خیرې وو صحیح شوه الله پاک دې زر تر زره رسوا شرمنده او ذلیله واپس کړي الله پاک دې دا پاکه سپېڅلې ځمکه دې پلیتو قدمونو نه زر تر زره خلاصې کړي او الله پاک یو شرعي قرآني دایمي تلپاتې صلح منځته راوړي نو درې قسمه اخلاق مې بیان کړل انشاءالله آینده جمعه کې به بیا هم په دې موضوع باندې خبره کوو